दस्ती दस्ती देश की चितानों में आओ मिलकर चलना है करवानों में। दस्ती दस्ती देश की चितानों में हर मैदान वतन के लिए लड़ना है। رنگل نن دا وینٹر پیکج تقسیم کی گی آگے کی دا غریب و یتیمان و کم بیوا کنڈی آگے دا پارا چکم پیکج بولے گلے شو آگے سر سر یتیمان سٹونٹان چکم دی اور غریبان سٹونٹان دی آگے دا پارا آگے پیکج چکم دی تقسیم شو دا دا گا اسلاحی پاونڈیشن درنگال دا تنظیم کم بانی اور جن موجودہ جنرل سیکرٹری آگے چکم دے اکرم اللہ صاحب اکرم اللہ صاحب تاسو یاد ہی گورنمنٹ پرائمری اسکول کی بحیثیت پرائمری اسکول ٹیچر آغا خپل خدمات سره انجام کړي نو ورزو بده اکرام الله صاحب رخت السلام علیکم و السلام عمران الله حق صاحب ډیر مننه از تاسو د تاسو کیمرامن رګو الله بھائی ډیر شکریا ده کوم چې وی زمنګ د پروګرام ترال او د دې قیمتي وخت نه وخت وسو اکرام الله صاحب دما ته بلند ول پز کوی اسلامي فاونډیشن بنیاد کلی خو شو دغه اغراض مقاصد سو جی عمران الله حق صاحب دا تقریبا 2012 کې موږ د دې بنیادی خدای او اغراض مقاصد زمونږ دا چې موږ لکه په خپل کې سره په تن په کپڑا پټ دې مول دې خو چې ګیر چا په موږ قتل غریب به مولي دو کند به مولي دا چې هغه بیا سره و هغه کر به وړ نه او چاول به سن وږي به او داسې مشمان موږ دې یو کپڑے بشته دې وي یخنۍ نه بره پیدل موږ مقصد دا چې دا خلک د خپل بچو سره داسې په خپل دور کله چې یو سړی د کار آغاز کوي نو دغې بیک بین څه وجوهات دي اسلامي فاونډیشن بنیاد ایښودلو سره ستاسو بنیادي وجوهات څه وو څنګه منه ذهن ته سوچ راغی ذهن ته همدا کوشچن داسې راغی چې زمونږ کره زه یوه ورځ کور ته لاړم جي نو یوه کونډه زنانه ناسته وه او هغې ژړل نو ما کور نه خو ما ډېر څه ورله خو بیا ما یو سوچ داسې ذهن کې راغی چې یوازې دا نه ده داسې به په کور کې ډېرې چې هغه به ژاړي هلته خو آواز به بارته نه راوځي نو زما دا کوشش وو چې زه داسې یو تنظیم جوړ کړم چې په هغه کې موږ دغه شانې کونډې چې هغه په کور کې ناستې وي او په کور کې نو هغه ته دغه ورکړو سړي دې تنظیم د فنډینګ د کومې طریقې نه کیږي خو ښکې په کومه طریقې فنډینګ موږ ته چې د سعودي عرب ملګري کوي عبدالحمید بھائی زمونږ هلته دا تصویر هم لګېدلی دی هغه زمونږ مشر دی چیرمین پسې زمونږ عبدالحمید بھائی دی بیا په هغه کې چې کوم دی افسر علی بانډا دا همیش کورو دی پیاز چنار باغ دی نعیم بھائی دی عطا الله شلمانی استاد د شهید نعیم صاحب استاد شهید چکم دی غمزه مسل ته خدمات حاضر کوي خو دلته دی او بل په دوبل کې وخواچا شایوال دی عنایت الله جوز دی تاسو ډیر مرګ لري زموږ یاد ته